نگرانی سرمنشی عمومی ناتو از بدتر شدن وضعیت امنیتی افغانستان. سرمنشی ناتو میگوید که افغانستان با دشواری‌های زیاد روبرو است و با اینکه وضعیت امنیتی افغانستان را خیلی دشوار خوانده، اما گفته که ناتو مأموریت جنگیش را در این کشور از سر نخواهد گرفت. او همچنان تأکید کرده که به مأموریت آموزشی، همکاری و مشوره‌دهی به نیروهای امنیتی افغان ادامه خواهد داد. اما با اینکه ناتو نگران وضعیت امنیتی افغانستان است، چرا مأموریت نظامی خود در افغانستان را تمدید نمی کند؟ سلام، به برنامه خط کابل خوش آمدید. در این برنامه خط کابل به بررسی همین موضوع می پردازیم. من رازقیار هستم و مهمانان شریک در بحث با من آقای ثواب‌الدین مخکخ، آگاه مسائل سیاسی، و آقای سید علی رضا محمودی، آگاه مسائل سیاسی. مهمانان عزیز خیلی خوش آمدین. آقای مخکخ، چرا ناتو زمانی که نگرانی نشان میده از وضعیت امنیتی و نمیان ماموریت نظامیشان را در افغانستان تمدید نمیکنن؟ من سلامون خیلی چارت است و جه خورشید منوال ولیدین کتا گوری که منگو تاسی توجه کو او فکر کو دی هغه حالت نه چه منگو تقریبا پا 2014 کال که یا چه وخمخ که درلوده او دی طول خواه و دی کورانه و سیمایز و نرائیوال و رسانه و شنون کو او طولنو وړاندوی نه دا و چې افغانستان په 2014 کال کې سقوط کړي نظامی پله او د کومکونو له پله ول نور هر ډول ستونزو سره ولې افغانستان نظامی سقوط ونه کړ، افغانستان اقتصادي سقوط ونه کړ، افغانستان له هغو ستونزو سره چې دوی وړاندوی نه کړه مخامخ نه شو. له هغه راوروسته کله چې ولسمشر غني قدرت ته راځي، د قدرت واګې سنبالوي، له همغه وخت نه د ناټو او د امریکایانو امریکایي ځواکونه چې کله له افغانستان نه ووتل، له همغې ورځې نه د امریکایانو او د ناټو رول له یو جنګي جګړهییز محاربوي رول نه بدل شو، د کومک، همکارۍ، د زده کړو او نورو مشورې ورکولو په رول باندې، او هغه رول تر اوسه پورې روان ده. ولې په اوس وخت کې چې کومې غوښتنې راپورته کېږي د امریکا متحده ایالات او د افغانستان نظامي چارواکي او پخپله په واشنګټن ډي سي کې دا خبره راپورته شوې او تاویږي چې موږ به نور نظامي ځواکونه افغانستان ته ولیږو، د دغې خبرې سره د ناټو دریځ او موقف هم راښکاره کېږي چې هغوی نه غواړي چې موږ خپل ځواکونه ولیږو. ولې هغه د محاربوي رول لپاره، د نظامي جګړې لپاره. په نورو برخو کې چې هغه ورته مخکې ما اشاره وکړله چې هغه د زده کړو، د کومک او د مشورو ورکولو برخه ده، د دوی نظامي مشاورین، د دوی په غټ تعداد سره نظامي چارواکي او د پولیسو په برخه کې، د اردو په برخه کې، په نورو مختلفو برخو کې هم دا اوس په کابل کې شتون لري، د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې شتون لري. نه اوس دوی هر ځل راځي، دوی نگرانی کوي، د دې نه څه وضعیت دلته خرابه ده، جګړه او بنبست ته رسېدلې، او یوازینۍ لار هم د امریکایي جنرالانو ویلي چې دا ده چې امریکایي ځواکونه او د ناټو ځواکونه یو وار بیا افغانستان ته راسي او دلته دغه بنبست مات کړي. ولې عمومي منشي راځي د ناټو وایي چې اړتیا نشته ورته؟ ګورئ، ستونزه نه یوازې چې ناټو دا خبره کوي، بلکې موږ افغانان په خپله دا خبره کوو چې د هغې د جګړې د غښتلتیا، د جګړې د پیچلتیا، د جګړې د ډېرو بودونو له امله چې جګړه په افغانستان کې لري، او د افغانستان ځواکونه چې کومې وړتیاوې لري، کوم کمبوتات او ستونزې لري چې هغه په مختلفو برخو کې، د دغو ټولو لاملونو په وجه باندې نه یوازې موږ، نه یوازې امریکایان، بلکې ناټو او ټول زموږ ستراتیژیک متحدین هم دا وایي چې افغانستان ته باید توجه ډېره شي، او هغه په مختلفو برخو کې. د مستاسې ګورئ چې ولسمشر غني له لومړۍ ورځې نه تر اوسه پورې له هر بهرني هیواد سره، له هر خپل ستراتیژیک متحد سره، د افغانستان د وسلوالو ځواکونو، د هوایي ځواکونو په برخې په قوي کېدلو او غښتل کېدو باندې خبرې کوي. یوازې د هوایي ځواک د غښتل کېدو لپاره، د الوتکو د اخیستلو لپاره، د چرلکو د اخیستلو لپاره ولسمشر غني له 500 هیوادونو سره مجلسونه کړي دي چې په هغوی کې د لومړي ځل لپاره هند یې طلبۍ کوویلې، او هغوی ته یې څو چرلکې او الوتکې ورکړې. نو دا خبره یو جامع خبره ده. د افغانستان جګړه پیچلې ده، د افغانستان اردو کې ستونزې شته، په مدیریت کې ستونزې شته، د فساد په برخه کې ستونزې شته، په نورو مختلفو برخو کې ستونزې شته، او د دغو ستونزو د حلولو لپاره ناټو او امریکایان چې دا خبره په واشنګټن او د موږ ستراتیژیکو نورو ملګرو سره پورته شوې ده، نه غواړي د تیر په ځل باندې جګړې ته داخل شي، بلکې هغه پیسې چې په جګړه باندې مصرفېږي، په جګړه باندې لګېږي، دوی غواړي چې د افغانستان د ځواکونو په غښتلتیا باندې، لکه تاسې ولیدل چې ولسمشر ټرمپ تقریبا 900 میلیونه ډالر یوازې د افغانستان د هوایي ځواکونو لپاره مشخصه کړي دي. امریکایانو نور مختلفو متحدینو په دې باندې تاکید کړی دی چې د افغانستان ځواکونه باید پخپله غښتلي شي، ځواکمن شي، قوي شي، تر څو دوی پخپله په جګړه کې برخه واخلي. مننه آقای محمود. واقعا نیاز نیست به خاطر تکرار شدن مأموریت نظامی آمریکا و ناتو در افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون خورشید. ببینین، از یک طرف سرمنشی ناتو اعلام میکنه که اوضاع افغانستان خراب است،
اظهار نگرانی میکنن و از طرف دیگه اینا میگن که ماموریت جنگی ما دیگه در افغانستان ختم شده و ما کمک میکنیم، مشوره میتیم و آموزش میتیم نیروهای امنیتی افغانستان. این خود نشان دهنده سیاست دوگانه است که آیا بین امریکا و ناتو مشکل پیش آمده و این مشکل سببی شده که ناتو میخواهد که به صورت تدریجی پای خود از جغرافیای افغانستان بکشه و صحنه را به صورت کامل برای امریکایی ها و انگلیس تا حدود بنفینا ترک بکنن. افغانستان خط تقابل بین دو نظام است که مدعی رقابت و رهبری کشورها هستند. یک طرف روسیه است که امروز سر برآورده و مدعی است که میخواهد که در جهان تک قطبی را از هم بپاشه و شریک در معادلات کلان جهانی با امریکا باشه که خب رقابت های بین اینا هست. اگر چنین یک و فکر میکنید که ناتو هم نمیخواهد در این رقابت دو قدرت بزرگ خودش دخیل بسازد؟ عرض میکردم یکی از علت های دیگه که هست روس ها و در مجموع اتحادیه اروپا رابطه خوبی را با هم دارن و حتی گفتم ما شاهدی بودیم که آوازه های از دخالت روسیه در انتخابات امریکا هم وجود داشت که هنوز هم مورد پیگیری و در امریکا سرصداهایش وجود دارد. آیا دیگر امریکا به تنهایی باید با رقیب خودش روسیه در جغرافیای افغانستان رقابت بکنه؟ و با تأسف آنچه را که ما شنیدیم این است که ناتو جای خودش به یک ناتوی عربی یا اسلامی میده که بعد از اجلاس ریاض که چند روز قبل بود نشستی که در ریاض نشستی بین کشورهای اسلامی عربستان و امریکا بود که برای اولین بار در نشست کشورهای اسلامی در جلسه که کشورهای اسلامی داشت آقای ترامپ به عنوان رئیس جمهوری امریکا حضور داشت و اونجا سخنرانی کرد. بعضی از نگرانی ها این است که ناتوی که در حال حاضر هست این کم کم صحنه را به ناتوی عربی که برای منافع امریکا و در هماهنگی با کشورهای حوزه خلیج و عربستان سعودی که هزینه ها و امکانات مالی را کشورهای حوزه خلیج به خصوص عربستان و امارات تقبل کرده اند و امریکا فقط میدانداری این رقابت هست و رقابت این حوزه با حوزه مقابلشان که عبارت از روسیه، ایران و چین و کشورهایی است که مخالف امریکا در منطقه هستند و منافع اینا در تقابل با هم دیگر است. اگر چنین باشه متاسفانه ما شاهدی باز خواهد بودیم که جنگ های نیابتی و رقابت های منطقی در افغانستان به اوج خودش میرسه و ای از دلارهای نفتی کشورهای حوزه خلیج فارس است که این جنگ حمایت مالی میکنه و دیگه ناتو کم کم احساس کرده که در اینجا حضورش نیاز نیست و نمیخواد خودش در این تقابل های منطقی گرفتار بسازه. به مخاطر و به صورت تدریجی از افغانستان خارج میشه و میدان برای امریکا، انگلیس و کشورهای حوزه خلیج در جغرافیای افغانستان بیشتر باز میشه. حالا کشورهای عربی خود دخیل هستند در نامسازی منطقه، به طالب ها کمک میکنه، گزارش های وجود داره و به داعش همچنان. اگر اونها پایشان بیشتر دخیل شود در قضای افغانستان وضعیت بدتر نخواهد شد؟ به صورت قطع ببینین وقتی که کشورهای عربی که امروز ما شاهدی بودیم که چند روز قبل در عربستان سعودی نشست مبنی بر مبارزه با تروریسم دایر شد و در اونجا کشورهای عربی به علاوه امریکا شرکت کردند و در بعد از سفر به عربستان سعودی آقای ترامپ به اسرائیل رفت و حتی در این سفر ما شاهدی بودیم که تقابل بین خود کشورهای عربی صورت گرفت و قطر در حال حاضر مناسباتش با 5 کشور عربی قطع کرده. این نشان دهنده است که فعل و انفعالات جدیدی در این منطقه آمده و عربستان سعودی به گفته اما معروف سری کسر باز کرده و با دلارها و امکاناتی را که در اختیار داره میخواهد که جای قطر در تعاملات منطقه‌ای بگیره و همپای امریکا به خاطر منافعی که در اینجا دارن و تقابلی که داره بیشتر گفته میشه که این تقابل
هدف عربستان سعودی تقابل با ایران است، ولی امریکا در تقابل با روسیه و چین در این جغرافیا حضور داره و هزینه های مادی هم عربستان و کشورهای حوزه خلیج فارس میپردازه و این قربانی ها را باز مردم افغانستان میتن و این جغرافی های ماست که هر روز با مشکل متاسفانه بیشتر مواجه میشه. آقای مخکک، ناتو به خاطر این که در مقابل روسیه قرار نگیره نمیخواه که یک بار دیگر اینجا حضور نظامی داشته باشه در افغانستان و همچنان آهسته آهسته جایش به خاطر ناتو عربی رها میکنه؟ نه، ز فکر کنم ناتو در روسیه سره د تقابل یوړی راستر مخینه لدی کمنګ د شرقي اروپا تجزیه ته مختلف یوازنه په کې شامل یا د اوکراین په جنجال کې نور غي جنجال نه چې روسیه له ناتو سره لري او هغه د پخواني د ناتو د ورثه د بلاکونو تاریخي سیر ته فکر وکړو په دومره اسانۍ سره ناتو نه غواړي چې میدان روسیه ته پریدي او یا د امریکا له متحده ایالاتو څخه ځان ګوښه کړي ځکه د دوی ترمنځ ستر کړکېچونه ستر تاریخي معاملې او ستونزې شته او دوی نه ناتو نه غواړي چې ځان ګوښه کړي. ناتو صرف غواړي چې میدان خوشي کړي په مکمله توګه امریکا ته او عربانو ته. نه، داسې هم نه ده. عربان پخوا هم په د افغانستان په جګړه کې، د سیمې په جګړه کې او حتی د نورې نړۍ په جګړه کې، د منځني ختیځ په جګړه کې دخیله وه او هلته یې لاس درلوده. اوس صرف عربان غواړي چې یوازې د صحنه مخکې د صحنه شاته خپل رول ادا کاو، ټول هغه تمویل، ټول هغه مالی سرچینې چې پخوا القاعده ته یا نور طالب ترستانو ته نور هیوادونو ته راتللې هغه پخوا هم د عربو لخوا نه وې. ولې اوس کېدای شي د ناټو سره د امریکایانو سره یو ځای د جګړې لومړۍ کرښې ته راشي او هغه وسایل، هغه پوځي تړونونه، هغه نظامي تړونونه چې امریکایانو له عربو سره وکړل، دا د دې شاهدي ورکوي او دا د دې په معنی ده چې اوس به عربان یوازې د تمویل په رول کې، یوازې د استخباراتي معلوماتو او نور همکارۍ په رول کې نه، بلکې دوی به هم د ناټو په شپ په غونډې د جګړې لومړۍ کرښې ته راځي او خصوصا په منځني ختیځ کې او په افغانستان کې هغه رول چې دوی پخوا درلوده فکر نه کوم چې دوی اوس د جګړې نظامي کرښې ته لومړۍ کرښې ته راشي، بلکې اوس به هم هغه رول لري. نو خپله کرا نسي دا اوس عملا دلته طالب و داعش حمایه کوي که نه کوي؟ ګورئ، طالب او داعش یوازې د افغانستان ستونزه نه ده، د سیمې د جګړې ستونزه نه ده. له طالب او داعش نه ورهاخوا ډېرې نورې نړیوالې تروریستي ډلې او ګروپونه دلته شتون لري. له طالب خو مهمه یې همدا طالبان دي. ولسمشر هم دا ډېر ځله ویلي چې طالبان د دې لامل سوي چې نورې تروریستي ډلې دلته لاره پیدا کړي. خبره صحیح ده، خو که چېرته موږ داعش او طالب مثلا تر یوې اندازې پورې مطالعه کوو د افغانستان په سیاست کې، هغه د افغانستان موضوع ده، ولې دلته موضوع د افغانستان له سیاست نه ورهاخوا ده. دلته د چین د سینکیانګ او د یوغور طالبان مطرح دي، دلته د منځنۍ اسیا لپاره د ازبکستان او چچن ملیشی مطرح دي، دلته مثلا د سپاهي صحابه او مثلا جیش محمدی او نور غړلې مطرح دي چې هغه د هندوستان او د نورو هیوادونو ګټې په خطر کې چي. ستراتیژي سیناریو په هغه اندازه سره وړنه ده لکه موږ چې فکر کوو. ډېرې سترې ډلې، ډېرې سترې تروریستي ګروپونه چې هغه د نړیوال تروریزم په نوم باندې په سیمه کې داخل دي او د دغو سترو تروریستي ډلو چې هغه مثلا تاسو ګورئ د فاطمین په نوم ډله چې له ایران او له افغانستان نه تمویلیږي، حتی دلته یې عسکر جلب و جذب کیږي او بیا لیږل کیږي سوریه ته، نو دغه ټول هغه مسایل دي چې عربان، ناټو، امریکایان دا ټول په دې کې ښکېلۍ یوازې د ټرمپ او د امریکا ابتکار په دې کې و. په افغانستان کې وضعیت ډېر بد ده او ډېرې تروریستي ډلې په دې توانېدلې چې دلته ځان ته ځایونه جوړ کړي، نو ولې ناټو خپله نه غواړي راسي دلته او دوی سره مقابله وکړي تر څو دوی ورک سي؟ ګورئ، دا هر هغه څه دي که موږ ورته بد ووایو بد هم ویلی شو، ولې دا هر هغه څه دي چې ولسمشر غني د خپل قدرت د واګو په سمبولو په اول کې یا د بروکسل په کنفرانس کې ټول نړیوالو باندې غږ وکړ چې داعش په یو خطر بدلېدونکی ده، طالبان په یو طالبان یو خطر ده او طالبان پټنځایونه د طالبانو تمویلونکي یو خطر ده او دا خطر نړۍ ته سرایت کوي. همدغه دلیل چې دل نړیوال نه غوښتنه وکړه چې که چیرته سرتیری عسکر زما جنګیږي، ولس زما مري، اقتصادي او انکشافي پروژې زما ټکنۍ کیږي، نو دا مهرباني تاسې وکړئ چې زموږ افغان امنیتي ځواکونه تسلیح کړي، له هغوی سره همکاري وکړي، د موږ هوایي ځواکونه تسلیح کړي، که نه خدای نخواسته داسې نه شي چې سبا دا جنګ د تاسو تر پوله در ورسیږي. او همدغه دلیل چې روسیه د منځنۍ اسیا هېوادونه، چین
او مختلف نور هیوادونه چې کلی افغانستان تاریخی روابط تاسو لغوی سره وګورئ، سیاسي روابط لغوی سره وګورئ، په هغه اندازه نو فعال په افغانستان کې لکه څومره چې اوس فعالیږي. تاسو ګورئ چې چین او روسي ډیپلوماتان روزانه د افغان ډیپلوماتانو سره، د افغان چارواکو سره میټینګونه لري، مجلسونه لري، د امنیت شورا مشاور وزیر د ولسمشر تاسو ویل د مخغل یعنی فاطمه رم دا اوس په روسیه کې کانفرنسونه درلوده. نو دا ټول هر هغه څه دي چې د ولسمشر هغه لرلی چې د تروریستي ډلو لپاره یې درلوده، چې سیمه په تهدیدي سیمه ته خطر جوړیږي او بالاخره نړۍ خطر جوړیږي. د مټول هیوادونه سره یو ځای کې زما په اند باندې عربي هیوادونه به نور په جګړه کې نه بلکې په همه غرولونو کې چې پخوا وو په افغانستان کې، البته په نور نړۍ کې دا موضوع فرق کوي، په افغانستان کې همغه مالي رول خپل زیات کړي. ځینې هغه ډلې وټپلې چې په جهادي ګروپونه دي او په افغانستان کې دوی له پخوانه پرې نفوذ درلوده، په هغوی به خپل نفوذ زیات کړي. د ولسمشر غني سره به انشاءالله وګه په وګه باندې د سعودي ولیعهدان او د سعودي شاهي کورنۍ نور مختلف هیوادونه چې دی ورسره په تماس کې ده او خبرې په مختلف ډول شوی دي، د افغانستان په سوله کې به همکاري وکړي. هغه ډلې ټپلې چې د امریکا ګټې، د افغانستان ګټې، زموږ د ستراتیژیکو متحدینو ګټې لکه خصوصا د هندوستان ګټې چې ما ورته مخکې اشاره وکړه، چې سپاهي صحابه، جنبش البدر، مجاهدین، مختلف ډلې فعال دي په کشمیر کې، د دغه د زپل لپاره، د خپل متحدینو د ګټو د ساتلو لپاره به د افغان هوایي ځواک، د افغان وسلوال ځواک په تمویل، د هغوی په ځواک منولو، د هغوی په تسلیح او وسلې ورکولو کې به مرسته وکړي. خو محمودی، با این که در 16 سال گذشته ناتو و امریکا در افغانستان حضور داشتن و تا یک مدت زیاد را حضور نظامی داشتن، هنوز هم وضعیت افغانستان نگران کننده گفته میشه، چرا؟ خب این باید از ای سوال امریکا و ناتو پاسخ بدم که اینها آنچه که در افغانستان انجام دادن متاسفانه موفق نبودن و امروز ما شاهد ای هستیم که در جای جای کشور ما ناامنی ها روز بیشتر میشه و این یک شکست است برای امریکا و ناتو و از نظر حیثیتی و از نظر سیاسی و از نظر نظامی امریکا و ناتو ای توانه نداشتن که در این منطقه موفق شوند و صلح بیارن. این یک بحث است. نتونستن یا نخواستن؟ خب عرض میکنم. بحث دیگه ای است که اونا آمدن به افغانستان، به جغرافیای افغانستان کار ندارن که در اینجا مردمانی در چه شرایط زندگی میکنن و وضعیت امنیتیش چی هست. بیشتر به دنبال اهداف بیرون از افغانستان خودشان در منطقه بودن که بیشتر تانستن به او اهداف برسن و روسیه را تهدید کنن. حوزه نفوذ کشورهای آسیای میانه، ایران به عنوان یک کشوری که همیشه با امریکا در تخاصم و در دشمنی بوده و او را برش مشکل ایجاد کنن که ما امروز میبینیم سرحدات ایران هر روز شاهد ناامنی های هست و همینطور کنترل داشته باشن روی پاکستان و روی یک کشوری دارای سلاح ذرهی و هسته‌ای هست. حضور امریکا و ناتو بیشتر در افغانستان به خاطر این بوده که اشراف داشته باشند بر وضعیت منطقه و بر آنچه که در این منطقه می گذره. حال پالیسی اینا تغییر کرده. اگر اینا صداقت لازمه داشتن و داشته باشند، ناممکن است که تلاش بکنند در این کشور صلح نیایه و امنیت. اینها صادق نیستن به خاطر آوردن امنیت. ما اشتباه ما ای است که ما انتظار را داشته باشیم که امریکا برای ما صلح بیاره، امریکا برای ما امنیت بیاره یا ناتو برای ما رفاه و آسایش بیاره. ما شاهدی هستیم که اگر اینا به عراق رفتن، کشور عراق همچنان در آتش جنگ میسوزه و جنگ های فرقه‌ای در سوریه بیداد میکنه و همچنین در این منطقه هر کشورهای دیگر هم در حالی تبدیل شدن به جنگ ها هستن. یمن مشکل داره، افغانستان هم نگرانی های ما ای است که حال که اینا پروژه به نام داعششان در خاور میانه در سوریه و عراق داره کم کم به شکست مواجه میشه، او فرمول یا او سمپل یا او به اصطلاح چی را میخواین که بیارن در افغانستان پیاده کنن و در و مقامات حکومتی هم میدانند که اونها دنبال چی هستن. به صورت قطع حکومت افغانستان میدانه. ما باید این متیقن باشیم و به این باور داشته باشیم که ما یک کشوری هستیم که تمام هزینه ها و امکانات ما توسط کشورهای بیرونی داده میشه. هر آن کس که نان دهد فرمان دهد یک مقوله و اصطلاح قدیمی است که همه مردم افغانستان به او باور دارن. حال هم این کشورها که در اینجا آمدن هزینه های را میتن، خب اهدافی هم برای خودشان تعریف شده دارن. ممکن است که در افغانستان اینا تلاش بکنن که شهرهای کلان در قلمرو حکومت افغانستان حفظ شود، ولی ما امروز شاهدی هستیم که به شمول کابل تمام شهر
شهرهای افغانستان شما از شهر که بخارج شوی کاملا از اختیار حکومت بیرون است و و و این نگرانی بیشتر میشه که گروه های تکفیری مثل داعش با توجه به نشست های همچون نشست ریاض و رقص شمشیری که در اوجه به پا می شود باعث این شود که متاسفانه آثار او شمشیرها و تلفات را از این جنگ ها و از این شمشیرکشی ها ما در افغانستان بتیم مردم افغانستان در یک جنگ ناخواسته تحمیلی دیگه خون بتن و قربانی بتن که طوری که امیالی هم ما هر روز شاهدی هستیم. حکومت افغانستان شخصی رئیس جمهور غنی به عنوان سرقومندان اعلی قوای مسلح در این شرایط حساس مسئولیت بسیار کلانی را داره. مردم افغانستان، احزاب سیاسی و کسانی که دلشان به افغانستان می‌سوزه کوشش و تلاش صورت بگیره که ما تبعات این رقابت‌ها را کمتر ببینیم. حالا با توجه به حرف‌های شما مقامات حکومتی هم به یک نحو همدست اینها هستند و هر روز مردم افغانستان هستند که قربانی بده. حالا مردم باید چه کار بکنن؟ آمریکا و ناتو که نمی‌خواهند اینجا امنیت تامین شه، اونها دنبال منافع خود هستند. مقامات حکومتی هم با اونها همدست هستند. مردم چه کار باید بکنن؟ ببینین، مردم متاسفانه یکی از مؤلفه های فراموش شده تصمیم گیری های سیاسی در این کشور هستند. مردم کجا هستی؟ مردم حرف مردم کجا شنیده میشه؟ اگر انتخابات شرکت کنن رأی مردم خوانده نمیشه. اگر انتقاد صورت بگیره، حالی ما مردم نیستیم که خب میایم مشکلات و چالش هایی که وجود داره بیان میکنیم. و این نشست هم هیچ سودی به خاطر آوردن امنیت در افغانستان نخواهد داشت. کدام نشست؟ همین نشستی که حالا در بروکسل برگزار شده. خب شما شاهدی بودین دیگه. ما انتظار داشتیم که ناتو و آمریکا به صورت واضح در رابطه با افغانستان برنامه داشته باشه. تشکر. میگه که ما در افغانستان مشکلات داریم ولی افزایش نیرو نخواهد داشتیم. نیروهای ما فقط مسئولیتشان آموزش و تجهیز خواهد بود. تشکر. پس ما انتظار چی را افغانستان هم هر روز وضعیتش خرابتر میشه. این خود چراغ سبزی است به تروریست های بین المللی و گروه های تکفیری و تروریستی که افغانستان سرزمین است آماده برای شما و برین در کشور جولان بدین. تشکر. سپاسگزارم مهمانان عزیز از حضورتان و تشکر از حضور و همراهی شما. همچنان در اخیر هم گزارش کوتاه ببینید. خدا نگهدار. ینس استولتنبرگ دبیر کل ناتو گفت که امروز در نشست سران کشورهای عضو این سازمان روی ماموریت آموزش و مشوره‌دهی نیروهای امنیتی افغان صحبت خواهد شد. آقای استولتنبرگ در یک نشست خبری در بروکسل تاکید کرد که افغانستان هنوز هم با چالش‌های زیادی درگیر است و کسی نمی‌تواند این را بگوید که افغانستان یک کشور مسئول است. او با خبرنگاران گفت که ماموریت ناتو در افغانستان در سال 2014 پایان یافته، اما جنگ هنوز هم جریان دارد و نیروهای امنیتی افغان می‌خواهند بیشتر حرفه‌ای‌تر شوند و به همین دلیل ماموریت ناتو در زمینه آموزش و مشورتی آنان ادامه خواهد داشت. دبیر کل ناتو همچنان به پرسش در مورد اینکه چرا نمی‌خواهند در مبارزه با داعش در افغانستان نقش فعال‌تری داشته باشند، یادآور شد ما دوباره به ماموریت جنگی در افغانستان برنمی‌گردیم و تنها نیروهای افغان را آموزش خواهیم داد تا بتوانند با طالبان، داعش و دیگر گروه‌های تروریستی برای تامین ثبات کشورشان بجنگند. استولتنبرگ گفت که نیروهای افغان با ویژه نیروهای کماندو در هدف قرار دادن اعضای داعش و گروه‌های دیگر نقش موثری ایفا کردند. این در حالی است که حکومت افغانستان انتظار دارد ناتو تصمیم درستی را در قبال افغانستان در نشست امروزش روی دست کرد. جاوید فیصل، معاون سخنگوی ریاست جرایی، امروز در یک نشست خبری گفت که افغانستان در این کنفرانس شامل نیست، اما فرماندهان حمایت قاطع خواهش کردند که نیروهای تازه به افغانستان فرستاده شود. هرچند دبیر کل ناتو گفت که در مورد افزایش نیروهایشان در افغانستان تا آخر ماه آینده تصمیم خواهد گرفت، اما سخنگوی ریاست جرایی گفت که در این رابطه تصمیم گرفته می شود. دبیر کل ناتو گفت می خواهد تلاش های اجرایی بیشتری در مبارزه با حراست‌گری با شمول ماموریتشان در افغانستان انجام دهند. گفته است که تا پایان سال 2020 بر اساس تعهدات دو جانبه ناتو نیروهای افغان را به ویژه در بخش قوای هوایی، تشخیص و هلیکوپترهای پیشرفته در اختیار ارتش افغانستان قرار خواهد داد.